تقدیم میکنم خدمت تمامی کارمندان تلویزیون آشنا و از طریق رسانه شما سلام عرض میکنم برای تمامی دوستانم در هر کجایی که است و عید سعید فطر را برای تمامی مسلمانان جهان از صمیم قلب تبریک عرض می نمایم. نم عالم خان د افغانستان د غزنی ولایت اوسیدونکو چې فعلا د امریکا په متحده ایالاتو کې اوسیږم زه خپل د مینې ډک سلامونه او د زړه له کومې د راتلونکي وړو کې اختر مبارکي د آشنا تلویزیون د پښتو او دری څانګې کارکوونکو خپلې کورنۍ خپلو خوږو ملګرو د هیواد ولسمشر په افغانستان کې د ملي اردو افسرانو ته د زړه له کومې د اختر مبارکي وایم. سلام او ادب دارم عید سعید فطر را به کافه مسلمانان جهان و با ویژه با فامیل محترم و تمام دوستانی که در افغانستان و یا نقاط دیگر جهان زندگی میکنند صمیمانه تبریک و تهنیت عرض میدارم. سلامونه در آشنا تی وی و قدرمند و اوریدونکو تا زه حکیم خان د وړوکي اختر مبارکي ټولو هیوادوال تا او د نړۍ ګوټ ګوټ مسلمانان ته وړاندې کوم.